سلام ګرانو لیدونکو، د نن ورځې سو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینې یوټیوب چینل څخه. پاکستان وایي د طالبانو حکومت له ډیورنډ کرښې پاکستانی طالبان لري او نورو سیمو ته لیږدوي. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر رانا ثناءالله وایي د طالبانو حکومت دوی ته ویلي چې له ډیورنډ کرښې به پاکستانی طالبان لري او د افغانستان نورو سیمو ته ولیږدوي. رانا ثناءالله دا خبره د امریکا غږ اردو څانګې سره خپله نوې مرکه کې کړې. هغه زیاته کړې د طالبانو حکومت ورته له ډیورنډ کرښې د افغانستان نورو سیمو ته د پاکستانی طالبانو د لرې لیږلو خبره دوه میاشتې وړاندې کړې. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر دا هم ویلي چې دوی له طالبانو له دې امله ګیلمن دي چې د ټي جي پي وسلوال له افغانستان راځي او په پاکستان کې ناامني جوړه کړې ده. د رانا ثناءالله په خبره پاکستان د دې وضعیت تور د طالبانو په حکومت نه پوري کوي، خدای کمزوري بولي. طالبانو لا تر اوسه د پاکستان د کورنیو چارو وزیر د نویو څرګندونو په اړه څه نه دي ویلي، خو وړاندې په افغانستان کې د پاکستانی طالبانو شتون او فعالیت رد کړی و. نیکولاس وایي طالبان دوام نشي کولای، د اپوزیسیون ملاتړ یې پکار دی. په افغانستان کې د ناټو پخوانی ملکي استازی نیکولاس کی وایي چې طالبان د یوه نیمګړي جوړجاړي له لارې واک ته رسېدلي او د افغانستان وضعیت ته په کتو ویلی شي چې د دې ډلې واکمني ډېر دوام نشي کولای. نیکولاس کی دغه راز د نړیوالې ټولنې او افغانانو څخه غواړي چې په افغانستان کې دننه او بهر د طالبانو د مخالفینو ملاتړ وکړي تر څو د طالبانو یو پیاوړی بدیل رامنځته شي. د کی په خبره نه یوازې له دې امله چې طالبان ولسواکۍ او مدني حقونو ته درناوی نه کوي، بلکې پر ښځو د بندیزونو له امله افغانان د هیښوونکي بشري ناورین سره مخ دي. هغه وایي طالبانو په نظامي ډګر کې بریا نه وه ترلاسه کړې چې امریکا او یا ناټو ته یې ماتې ورکړې وي. امریکا او ناټو په سیاسي ډګر کې غاړه کېښودله، دا یوه سیاسي پرېکړه وه. زه فکر کوم هغه څه چې په افغانستان کې وشول هغه یوه تراژیدي ده، او زه د هغو افغانانو سره چې ډېر زیات دې حالاتو اغیزمن کړي خواخوږي. طالبان وایي د 1402 مالي کال بودیجه توشیح شوې ده. د نوي مالي کال له پیلېدو څه باندې دوه میاشتو له تېرېدو وروسته سرپرست حکومت وایي د 1402 مالي کال بودیجه توشیح شوې ده. د سرپرست حکومت ویاند وایي دغه بودیجه په نږدې راتلونکي کې عملي کېږي او د ادارو بودیجه به هم ولیږدول شي. تر اوسه سرپرست حکومت د نوي مالي او د عادي او پراختیایي بودیجې د څومره والي په تړاو جزئیات نه دي ورکړي. په 1401 لمریز کال کې 21 میلیارد افغانۍ د عادي او پراختیایي بودیجې لپاره په پام کې نیول شوې وې، خو په دې کال کې پراختیایي بودیجه د نورو کلونو په پرتله په زلونو کمه وه او په هیواد کې ډېری پراختیایي پروژې عملي نه شوې. ترکی پانګوالو افغانستان ته د ریل پټلۍ تولید ته چمتووالی ښودلی. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ادارې رئیس ترکیې ته د سفر پر مهال په دې هیواد کې د اوسپنې ویلې کولو یوې کمپنۍ کارډمیټ څخه لیدنه کړې ده. یا د ادارې پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي، د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ادارې د عمومي رئیس د لیدنې پر مهال د دې کمپنۍ مشر سرکان اتامیر وړاندیز کړی چې دوی چمتو دي چې د معدني موادو په بدل کې افغانستان ته اورګاډي تولید کړي. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ اداره زیاتوي، د دې ادارې رئیس د دوی وړاندیز ته په ځواب کې ویلي په دې اړه به په کابل کې بحث وکړي او سرپرست حکومت د موافقې په صورت کې به مخ پر وړاندې ځي. ترامپ له افغانستانه د امریکایي ځواکونو وتل شرمونکې او ناوړه شیبه وبلله. د امریکا واشنگټن اگزماینر خپرونې له افغانستانه د امریکایي پوځیانو د وتلو پر پروسه د پخوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ پر انتقادونو لیکنه خپره کړې ده. د خپرونې په لیکنه کې پخوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ پر اوسنی ولسمشر جو بایډن انتقاد کړی چې له افغانستانه یې د امریکایي پوځیانو د وتلو پروسه سمه نه وه مدیریت کړې. خپرونه زیاتوي ښاغلي ټرمپ د فاکس نیوز تلویزیون یوه بحث کې د 2020 کال د اګست میاشتې په نیمایي کې له افغانستانه د وتلو په اړه وویل، دا د امریکا په تاریخ کې تر ټولو شرمونکې او ناوړه شیبه وه. په هغه کال بهرني ځواکونو په ګډوډ حالت کې له افغانستانه په داسې حال کې ووتل چې طالبانو پر کابل هم ولکه ټینګه کړې وه. د امریکا پخوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ د فاکس نیوز په بحث کې وویل، په افغانستان کې د 50 میلیارد امریکایي ډالرو په ارزښت بعضي تجهیزات پاتې شول. ټرمپ افغانستان په نړۍ کې هغه هیواد وباله چې د وسلو زیات تجارت پکې کیږي. هند کې د ریل ګاډو ټکر له کابله 280 ډېر کسان وژل شوي دي. د هند په ختیځ
اوډیسا ایالت کې چارواکو تایید کړي چې د ریل ګاډو ټکر پیښه کې 283 کسان وژل شوي دي. چارواکي وایي پیښه کې نږدې 97 کسان ټپیان شوي دي. د اوډیسا ایالت عمومي سکرتر پردیپ جینا وایي په بالاسور سیمه کې د پیښې ځای ته نږدې 200 امبولانسونه استول شوي دي. داسې فکر کیږي چې د جمعې پر ورځ ناوخته لومړی یو ریل ګاډی له پټلۍ کوز شوی او وروسته له یوه بل ریل ګاډي سره ټکر شو چې پر نږدې غځېدلې پټلۍ روان و. د طالبانو بهرنیو چارو وزارت د یادې پیښې له قربانیانو سره غمشریکي څرګنده کړې. دا په هند کې په تېره یوه پیړۍ کې د ریل ګاډو ټکر تر ټولو ناوړه پیښه بلل کیږي. د هند ریل ګاډو ادارې مسؤلین وایي ټکر شوي ګاډي کرومانډیل ایکسپریس او هاوړه ایکسپریس نومیږي. د بلجیم په پلازمېنه بروکسل کې پرون په سلګونو افغان کډوال د کډوالو د چارو د ادارې مخې ته لاریون وکړ. دا احتجاجي لاریون د دې لپاره ترسره شو چې د بلجیم حکومت هغه افغانان د کډوالو په توګه ومني چې په تېرو نږدې دوو کلونو کې بلجیم ته ورغلي دي. د بلجیم حکومت په وروستیو کې یو قانون تصویب کړی چې له مخې یې نویو ورغلیو افغانانو ته د کډوالۍ اسناد نه ورکوي. لاریون کوونکو ازادي راډیو ته وویل د دې نوي قانون له امله ګڼ افغانان چې یوه لویه برخه یې ماشومان دي بې برخلیکه پاتې. د دې لاریون تنظیموونکي هغه کسان دي چې د بلجیم تابعیت لري. دوی په فرانسوي او هالندي ژبو خبرداری ورکړ که یې غوښتنې ونه منل شي په پلازمېنې بروکسل کې به نور لاریونونه وکړي. وروستی خبر دا چې پاکستان له ځینو هیوادونو سره د جنس په جنس سوداګرۍ لپاره خپله نوې تګلاره اعلان کړې. پاکستان له افغانستان، ایران او روسیې سره د بارتر یا جنس په جنس سوداګرۍ لپاره خپله نوې تګلاره اعلان کړې ده. د پاکستان د سوداګرۍ وزارت وایي نوې تګلاره یې به سوداګرو ته اجازه ورکړي د نورو توکو تر څنګ له ایران او روسیې څخه نفت او ګاز راوارد کړي. د افغانستان د سوداګرۍ خونه وایي پاکستان له تیر کال راهیسې له افغانستان سره د دغسې یوې سوداګرۍ وړاندیز کړی و، خو په افغانستان کې د طالبانو حکومت ورته تر اوسه رسمن په دې اړه څه نه دي ویلي. رویټرز خبری آژانس وایي پاکستان چې ارزی شتمني یې دغه هیواد ته د یوې میاشتې وارداتو لپاره بسنه نه کوي، غواړي د جنس په جنس یا بارتر سوداګرۍ له لارې د خپلو تادیاتو کړکیچ مدیریت او د پیسو پر پړسوب یې لاس بری شي. د پاکستان د سوداګرۍ وزارت ویلي د بارتر سوداګرۍ نوي میکانیزم کې به چې سوداګر به پکې د پیسو پر ځای توکي تبادله کوي، دولتي او خصوصي بنسټونه د شمولیت لپاره تاییدۍ ته اړتیا ولري. قدرمنو کتونکو، دا به د نن خبري ټولګه. تر بیا او نورو مهمو خبرونو راپورونو چې ستاسې درنه حضور ته در حاضرېږم په لویه لامو سپارم. د الله په امان.